محترم، مهمانان گرامی، یک رئیس جمهوری اسلامی افغانستان بالای استیج تشریف دارد. البته به همراهی بانوی اول. د هیواد د ولسمشر ډاکټر اشرف غني په افتخار د اوس سټیج ته تشریف راوړ. او د درنو حاضرینو لخوا بدرګه کیږي. ډېر په تنګ شوم. هغه ځوان چې د وطن په درد سوځېږي، هغه ځوان چې د وطن په درد سوځېږي، که سلسله په مخ نیږي پورته کېږي، ما ترې سل ځله قربان او صدقه کړې چې د مرګ په پوله ناست وي لا خوځېږي. د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو د سلمې کلیزې د جشن لمانځلو ته تاسو ټولو حاضرینو مېلمنو ته ښه راغلاست وایو. با اوج کهکشان پرواز دارد باز استقلال، و سرکش قله ها پیچید نوا و ساز استقلال. هواداران این میهن همه دمساز استقلال، نباشد خوشتر آواز و جز آواز استقلال. منت باشم ز جان و دل غزل پرداز استقلال. من و تو می توانیم همچون خورشید بر قله کوه سرود فتح بخوانیم، اگر قلب‌هایمان را چون بیرق بر بام بلند وطن برافرازیم. من و تو می توانیم در ستایش آزادی نغمه سر دهیم و به آزادی سوگند یاد کنیم که نفرین بر ما اگر بار دیگر تخم کینه بکاریم. زموږ دا جشن د دارالامان له بیارغول شوې تاریخي ودانۍ خپرېږي چې د خپلواکۍ بیرته ترلاسه کوونکي پاچا غازي امان الله خان په امر جوړه شوې وه. د ویاړ ځای دی چې نن تر لسیزو وروسته ویجاړ پاتې کېدو د دغه شانداره ماڼۍ د افغانستان د سترو ویاړلو شخصیتونو ته غېږه پرانیستې او د خپلواکۍ جشن کوربنه ده.
حال از میزبانان برنامه کنونی که همکاران ما هستند تقاضا میکنیم روی استیج تشریف بیاورند. دیوا پتنگ، سریا ابراهیمی، نازیه هاشمیار و بسم الله مومن. اغلو او خاغلو درنو ملمنو د بهرنیو هیوادونو استازو او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د ملي رادیو تلویزیون لیدونکو ویاړم چې نن د ګران هیواد د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو د سلمې کلیزې د جشن مراسمو ته ستاسو هرکلی کوم. نن شپه د دغو تاریخي مراسمو د ترسره کوونکو په استازیتوب هیله لرم چې وکړای شو د سرلوړي افغانستان د یوې پیړۍ خپلواکۍ پر سفر له هیجان او مینې ډک جشن کې خپله خوښي له موږ سره شریکه کړئ. خوشحاله یو چې یوازې نه یو، هم دلته تاسو لرو او هم دا جشن په ټول افغانستان کې او په ټوله نړۍ کې د دې ځورېدلي میلمهپال او ریښتوني ملت غړي دوستان او خواخوږي لمانځي. ای د خپلواک هیواد وګړیه، که په هیواد کې او که مسافر یې، سرلوړي دې سل کلنه شوه، خپلواکي دې مبارک شه. حضار محترم و بیننده های عزیز، رادیو تلویزیون ملی افغانستان می‌بالد که در قصر تاریخی بازسازی شده دارالامان که از خاکستر آتش و جنگ سر بالا کرده و یک بار دیگر به عظمت گذشته‌اش بازگشته از شما پذیرایی می‌کند. تشکر از این که با حضور خویش و یا هم با تماشای برنامه زنده از رادیو تلویزیون ملی افغانستان و صفحات اجتماعی ما را دنبال می‌کنید و در جشن 100مین سالگرد استرداد و استقلال کشور افتخار و خوشیتان را با ما شریک می‌سازید. امشب نمایی از غنامندی تاریخ، میراث، هنر و فرهنگمان را به نمایش خواهیم گذاشت که به شهرت افغانستان افزوده است. ازلدن قانمز بر جانمز بر شکوه و عظمت و شانمز بر ikimiz bir yaqondan bosh chiqargan qaror و وحدت و paymonimiz bir. Milliy radio televizionining aziz hurmatli ko'ruvchilari, o'tgan necha yil hafta jarayonida Afg'oniston 34 viloyatida joddalar, ko'chalar va ayrim yerlarda Afg'oniston bayroqlari, ziynatli chiroqlar va amosi shonlar bilan bezatilgandir. Biz faxrlanamiz ki bugun sizlarni bu tantanali bayramda istiqbol qilamiz. Mustaqillik 100 yillik bayrami qutlug' bo'lsin. We are extremely proud and pleased to host you at the newly renovated Darul Palace here in Kabul, which will be the symbol of a new Afghanistan and a hope for everyone. As His Excellency President Mohammed Ashraf Ghani said once, investing in our culture and identity helps us understand who we are. Tonight, on Radio Television Afghanistan,
you will get to see a glimpse of our rich Afghan culture, history, heritage, and the fine arts as we know of which Afghanistan has the best to offer. Our journey tonight will take us from our ancestors, past of the Silk Road, to our current ever-growing and marvelous, hopeful future. RTA will have lots of exciting performances for you tonight. So let's enjoy this show tonight all together. Happy Independence Day to all of you and all around the globe. Thank you. لا خپلو قربانو څخه مننه کوو. درنو ګډونوالو، د مراسمو په دې برخه کې له قاري میرویس اکاخیل څخه په خورا درناوي هیله کوو چې د قرآن عظیم الشان په تلاوت موږ د اورېدو په ثواب کې شریک کړي. خاصه توګه جناب رئیس جمهور ته او بالعموم د افغانستان ټول د استقلال تګیو او د استقلال نازولو ولس ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون صدق الله العلي الجبار العظيم اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أمن في بلدنا في أفغانستان اللهم أمن في بلدنا في أفغانستان
وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. با ابراز سپاس از قاری محترم که با تلاوتشان محفل ما را منور ساختند. و حال از افسران دلیر و سربازان شجاع امنیتی و دفاعی خود تقاضا میکنیم روی استیج تشریف بیاورند و همراه با تیم ملی ترانه معارف سرود ملی جمهوری اسلامی افغانستان را که نماد از همبستگی و یکرنگی اقوام ما هم برادر است اجرا نمایند. از حضور همه شما تقاضا میکنیم متن سرود ملی نوشته شده در میزها موجود است. شما میتونیم که سرود ملی را یک جا با این تیم زمزمه کنیم. ډیره مننه له امنیتي ځواکونو او د پوهنې وزارت د ترانې له ټیم څخه. آرام سئ، تیار سئ، شاگرد موزون قدم هرش.
بیرق‌های ملی را به دست دارند خواهش میکنیم که تشریف بیارن و اونا یک بیرق به رئیس جمهوری اسلامی افغانستان محمد اشرف غنی اهدا میکنن و بیرق دیگر هم به بانوی اول خانم رولا غنی. بوی گل، زمزمه باد بهار، آزادی، عشق من آینه قامت یار، آزادی، کوکوی فاخته ها، همه ماهی ها، چهچه باغ و سرود لب خار، آزادی، خشم قوم به سرافرازی صدها رستم، ارث آبایی من دار و ندار، آزادی، اولین نام که در زندگی آموختم، اولین نام که در زندگی آموختم، آخرین گفتنیم روز شمار، آزادی. زما وجود د آزادۍ له خټې جوړ دی، زما وجود د آزادۍ له خټې جوړ دی، آزادي زما مذهب زما ایمان دی، چې پر سر مې د ویاړونو توغ رپیږي، چې پر سر مې د ویاړونو توغ رپیږي، نو مې ګران افغانستان افغانستان دی، نو مې ګران افغانستان افغانستان دی. یو ځل بیا د هېواد د خپلواکۍ د سلمې کلیزې مبارکي ټولو هېوادوالو د ملي تلویزیون درنو لیدونکو د افغانستان راډیو درنو اوریدونکو ته وړاندې کوو. مبارک باد ای میهن تو را پیغام آزادی، من آن فرهاد بیباکم که با هر قطره خون خود به قلب کوهسارانت نویسم. موږ د پوره وړیو ته آزادي بخښلې ده. و حال از جناب محترم عبدالمتین بیگ رئیس عمومی ارگانهای محل خواهشمندیم روی استیج تشریف آورده و در رابطه با آزادی و جشن امروزی صحبت نمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. جلالت مآب محمد اشرف غنی رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان، بانوی اول، رهبران احزاب سیاسی، رؤسا و اعضای مجلسین شورای ملی، رئیس و اعضای محترم قوه قضاییه، اعضای محترم کابینه، بزرگان و جوانان عزیز، خانم ها و آقایان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شام شما بخیر. به جشن ملی 100مین سالگرد استقلال کشور خوش آمدید. مردم عزیز افغانستان، از بدخشان تا نیمروز، از جوزجان تا پکتیکا، 100 سالگی استقلالتان مبارک. آزادی مبارک شد. استقلالlarınız kutlu olsun. حضار محترم، بجاست تا درود بفرستیم بر روی همه شهدای پاک افغانستان عزیز، از جمله شهدای مظلوم 26 اسد شهر کابل که در آستانه تجلیل از استقلال کشور به دست جلادان تاریخ به شهادت رسیدند، که یاد و خاطرهشان
فراموش ناشدنی است. ما باور کامل داریم که هر آنچه این ملت امروز دارد مدیون ایثار و فداکاری نیروهای امنیتی و دفاعی کشور است. 100 سال پیش شاه جوان غازی امان الله خان با اعلام استقلال کشور فصل جدید تاریخ معاصر افغانستان را گشود. به گفته جلال‌مآب رئیس جمهور، قهرمان اصلی استقلال مردم افغانستان هستند. مردمی که در طی قرنها بارها این سرزمین را از تجاوز و تعرض نجات دادند. از مقابله با استعمار تا جهاد و مقاومت، از مبارزه با تروریسم و حراس افغانی تا ایستادگی برای تداوم جمهوریت، کارنامه این ملت آزاد و سربلند است. طی ماه‌های اخیر هزاران عاشق این سرزمین 100مین سالگرد استقلال کشور را با اشکال مختلف با سرمشق گرفتن از تنوع فرهنگیمان و شیوه‌های که خود خواستند تجلیل نمودند. افغانها با مکتب عشق و عرفان مولانا، درایت و هنرپروری گوهرشاد بیگم، با شعر خوشحالخان خطک، با علم سید جمال الدین افغان، با شجاعت ملالیها و با تکیه بر تاریخ 5000 ساله این ملت ایستادگی کردند و آزادی و استقلال این کشور را تداوم بخشیدند. عزیز vatandaşlar, istiqlal milli bir arzishdir. Minglarcha shahidlarimizning qonun bosi bilan qo'lga keltirilgan. Istiqlol milli birligimiz va barobarligimizni ta'min etayotgan va bizga erkinlik huviyati bergan eng muhim arzishlarimizdan sanaladi. Ota va onalarimiz o'z qonlarini to'kib va aziz jonlarini berib istiqlolimizni bizga qaytargan va hadya etgan. Buni saqlash va milliy birligimizni ta'minlab idoma berish biz yoshlarning eng muhim va muqaddas vazifamizdir. Huzur-i muhtaram, qasri ki imroz mezboni jashn است bar ma yak ta'mir ya yak qasr nest, نماد از درد، رنج و ایستادگی یک ملت است. طوری که این قصر دوباره ایستاد شده و دوباره به پای خود ایستاد شده، همونطور این ملت به پای خود ایستاد شده و به تحرک آمده. هیچ قوت، هیچ گروه و هیچ دشمن و هیچ نیروی متخاصم نمیتونه ایره ایستاد کنه و ما به پیش خواهیم رفت. و جا دارد از همکاران دارالانشا که مراسم تجدید کردن و برگزار کردن، خصوصا از جناب قطالی صاحب و همکارانشان و والی صاحبا در ولایات، شاروالها و ولسوالها و شوراهای ولایتی و خصوصا نیروهای امنیتی ما که زمینه تجدید فراهم کردن تشکری کنیم. در آخر من صحبتهای خود با یک شعر پشتو به ختام میرسانم. سوچ دا جهان و دان وی، سوچ پاتی یا افغان وی، تل بدا افغانستان وی، تل بدا افغانستان وی. تشکر. د سیمه‌ییزو ارګانونو د خپلواکۍ ادارې له رئیس ښاغلي متین بیګ څخه ډېره مننه کوو. درنو حضارو او په ژوندۍ بڼه پر فیسبوک د ملي راډیو تلویزیون کتونکو
د مراسمو په دې برخه کې تاسې د هغې لنډې ویډیو نندارې ته رابولو چې پکې په شیبو کې د لرغوني افغانستان زرګونو کلونو تاریخ انځور شوی یو شمېر ضیمان پکې ښودل کیږي. باشد دوران زعامت خردمندانه بابای ملت ولیکل شو د افغانستان پاچا د هند ملت پلار او سرغشتن قاضي محمد داود په توضیح هرکله
احساساتو زموږ د جمهوري انقلاب د قهرمان او په افغانستان کې د بعد مجادله اجانب با تدبیر خردمندانه بسم الله الرحمن الرحیم ویاړم چې د افغانستان د همدا خلکو ستر او له ویاړه ډک سمبول دی. اعضای قهرمان شورای انقلابی کنفرانس سرتاسری و پلیدوم 13 کمیته مرکزی سیاسی و مسالمت پیدا کېږي چې کاشکې د کیهان څخه موږ خپل هېواد لیدلی وای. ډېر محترم ملګری ډاکټر صاحب نجیب الله چې موږ به دا د شمشاد پروګرام په ډېره ښه توګه سره سر ته ورسوو.
له خپل تخنیکي ټیم څخه ډېره مننه کوو چې د هېواد 3000 کلن تاریخ په ګرافیک بڼه تاسو ته وښودل شو. خدای وکړي چې خوښ شوي مو وي. ډېرو درنو حاضرینو، د هېواد د خپلواکۍ سلمه کلیزه یو ځل بیا تاسو ته مبارکي وایو په دې هیله چې افغانستان د بیارغونې او د سولې پر مخ ولاړ شي. و حال از تیم ملی ترانه معارف خواهشمندیم تا روی استیج تشریف بیاورند. قابل ذکر می‌دانیم که تیم ملی ترانه معارف 2 ترانه را بر شما تقدیم خواهد کردند. ترانه اولشان درفش نام دارند و ترانه دوم هم به 2 زبان است، به 3 زبان، دری، پشتو و ازبکی، به نام تل دیلی افغانستان. د ترانې د ټیم په ویاړ چکچکې وکړئ. ډېره مننه.
د پوهنې وزارت د ترانې له ټیم څخه ډېره مننه کوو. دغه ټیم د هېواد د 33 ولایتونو سمبول دی. ژوندی دې وي افغانستان. بیننده های ارجمند تلویزیون ملی افغانستان، شنونده های گرانقدر رادیوی ملی، قابل ذکر می‌دانیم که برنامه تلویزیونی ما به طور زنده از طریق فیسبوک تلویزیون ملی نیز به نشر می‌رسد. لطفاً نظریات، سوالات و احساسات خویش را با ما شریک سازید. نننی مراسمو او د غازی امان الله خان په بیړانې ترلاسه شوي د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو سل کلن جشن ته د نورو ترڅنګ دوو کسانو ځانګړی اهمیت او ښکلا وربښلې. هندیه د افغانستان او محترمه ناجیه د غازی امان الله خان لوڼې په ویاړې در مراسم امروزی افتخار حضور دو فرزند آن شاه غازی وطن دوست را داریم. ملت افغان می‌بالد که در جشن 100 سالگی استرداد استقلال کشور اعضای خانواده ملکه ثریا و شاه امان الله خان غازی را در کنار خود دارند. حال با نهایت احترام از شاه دخت هندیه تقاضا می‌نماییم که ما را افتخار بخشیده روی استیج تشریف بیاورند تا از ایشان بشنویم. با ویاړې چکچکې وکړئ. خواران و برادران عزیز، نام من هندی است. دختر شاه امان الله خان غازی هستم و ملکه ثریا.
امروز از خداوند بزرگ به اندازه ممنون هستم که به 90 ساله که هستم باز اینجا میتونم به شما عزیزان تبریک بگویم برای 100 سال این مراسم کلان ما استقلال و به تمام ملت پاک افغانستان تبریک میگم. از رئیس جمهور ما معتبر آقای اشرف غنی و از بیبی گل جان تشکر میکنم، تبریک میگم، تشکر میکنم که من را به کابل مهمان کرده. استقلال افغانستان برای ما البته بسیار چیز مهم بود و مهم هست، از خاطری که پیش از او هر کار، هر پروبلم کلانی که ما داشتیم که حکومت افغانستان رو داشت باعث همیشه تیر میشد از ویسرای امپیر بریتانیک. وقت آزاد شدیم با مملکت‌های آزاد مستقیم میشد که ما رقابت داشته باشیم. یک چیز زود براتان میگم که فارسی ما در خارج یاد گرفتم بسیار ضعیف است، اما ایمان ما قوی است. وقت شاه خان غازی استقلال آورد به افغانستان، اولین جمله که گفت اعلان کرد که حال اسلحه ها رو بر کنار بگذاریم و قلم بگیریم به دست ما، چون یک مملکت به سواد هیچ وقت آزاد نمیشه. آنان غلامی ها رو، خشونت رو اینا ممنون کرده، کمیسیدی چه برطرف ماند و کلانترین آرزوش همی بود و شروع کرد به مکتب ساختن برای بچه ها و دخترها پسندتر و 5 سال مجبور بودن که بچه ها به مکتب ابتدایی درس بخونن، در صورتی که در غرب 3 سال فقط لازم بود. ما وقت 100 سال پیش 100 سال پیش از ایتالیا و فرانسه و اینا سر همین موضوع جلوتر بودیم. باز از به 1923 اساسنامه آورد. مملکت‌هایی که دور افغانستان بود و آل پاکستان از وقت هندوستان بود اساسنامه نداشتن و قانون که لازم که هر نفوس افغانستان زن و مرد میتونستن کار بکنن، هر کسی که قابل بود همین قانون آورد و به غرب بعد از 30 سال این قانون برآمدن. ما 100 سال پیش 20 سال پیش بودیم. همین جنگ که شد متاسفانه شهید زیاد شده، ولی فراموش نکنیم که به چند ولایت
که نفوس کم بود مثل پکتیا و منگل، زنای افغان تفنگ به دستشان رو گرفتن و وطن خود برای وطن خود جنگ کردن. من مخصوصا طرف خانمان نیستم، من هستم طرفدار انسان خوب. به هر جنگ ما متاسفانه شهید داشتیم. جنگ‌های قدیمی، قرن قدیم، جنگ استقلال افغانستان، جنگ در ضد شوروی. شهیدان را فراموش نکنید، هم سیویل هم نظامی. برایشان دعا کنیم، فراموششان نکنیم. امین. پدر بزرگوارم به ما یاد داد از خردترکی که ما مردم باید فراموش نکنیم، احترام کنیم، ولی بدانیم که ما از هر قوم افغانستان هستیم. و حال امروز فکر میکنم که 34 ولایت افغانستان هر کدام یک گل است و هر کدام مخصوص یک عطر داره، یک رنگ داره. گرد شود ما بین مملکت ما وطن عزیز و یکی از دیگر یاد بگیریم تا که یک دست گل فوق‌العاده براید. نزدیک شاه الله خان غازی یک همسر فوق‌العاده قوی داشت، ملکه ثریا، که به وقت 20 سالگی فهمید که وظیفه شو دیگر رقم است، وظیفه جدی، و از همسر خود خواهش کرده که کفایت نداره که من ملکه باشم، میخوام وزیر معارف شوم. دخترش محمود طرزی بود. یک ملکه فوق‌العاده دلسوز بود، مثل بیبی گل. اون وقت دیگه کار سخت بود، گپ زدن با ملت. رادیو نبود، تلفن نبود، واسه مردم جمع می شدن مثل امروز و گپ زدن سخت بود امرایشان، مخصوصا امرای خانما. مادرم اولین کاری که کرد یک مکتب ساخت به نام عربی بود. وقت نام ناجه چی نام بود؟ خواهرم مرا یاد نمیتونه. مستورات. مستورات. مستورات، آفرین. باز پسانتر نامش ملالای شد. و پدر و مادر دخترای بزرگ، 3 تا خواهرای بزرگ من اونجا فرستاد و خواهش کرده از معلمان که فرق نبینم ما بین دیگر دخترها. اول 13 دختر بود، باز از 10 سال نه، باز از 1 سال 300 دختر بود، باز همیشه زیادتر شد. دخترای افغان تشنه درس خواندن داشتن، اگر نه پیشتر به خانه میخواندن، مگه مکتب رفتن دیگر چیز بود. شاه خانم ملکه ثریا یک شفاخانه هم ساخت. اون وقت شفاخانه، مکتب، هر چیز خرد بود.
مثل 400 بستر نبود، البته سخت بود وقت. به این شفاخانه 3 تا پرستار خارجی آورد، مگر به این 3 تا پرستار گفت کفایت نداره که شما ماجرای ما را علاج کنیم، یک پروگرام بسازیم که برای دخترای افغان پرستاری رو یاد بدیم. همیشه هیت بود که یاد بگیرن. شمال خان قاضی کارهای زیاد کرده که حال اگه بگم تا سب و صبح میشه. از خاطر او فقط امیر میگم که پدرم به چند مملکت مهم سفارتخانه های بسیار مقبول خریده. زمین خود به مملکت ترکیه بخشید و به مملکت ایران. باز اونا پسانتر البته زمین دادن برای حکومت افغانستان. پدر بزرگوارم یک آدم وطن پرست، یک مسلمان اصل بود، یک ملت دوست فوق‌العاده بود، یک پدر بسیار مهربان بود. از شما رئیس جمهور تشکر میکنم که این را آباد ساختید. این یک سمبول است برای همه افغانان، مقصدم به همه نفوس که به این وطن زندگی میکنن. و با اجازه تان من یک گپی میزنم که ممکن بسیار اوفیسیل نیست. امیر میگم به شما رئیس جمهور، وقتی ما خرد بودیم پدر بزرگوارم به ما همیشه مواظب بود و وقتی کار خوبی میکردیم یا نوت خوب میگرفتیم از مکتب یا حرکت خوب میکردیم به ما میگفت شاباش، آفرین. حالا با اجازه تان از طرف خب بسیار آدم خرد هستم، مگر از طرف بابا جانم، از طرف شاه امان خان قاضی برای شما میگم شاباش، آفرین. له محترم انډیا د افغانستان څخه ډیره مننه کوو. څو چې دا ځمکه اسمان وي، څو چې دا ځمکه اسمان وي، څو چې دا جهان ودان وي، څو چې ژوند په دې جهان وي، څو چې پاتې یو افغان وي، تل به دا افغانستان وي. استقلال ټولو ته مبارک، خپلواکي مو مبارک شه. فرزند آریایم و افغانم آرزوست، فخر و نشان جد و نیاکانم آرزوست. من پور آریایم و ترسم ز جنگ نیست، خط و نشان راه شهیدانم آرزوست. در هر نفس سرود وطن خوانده ایم ما، در هر نفس سرود وطن خوانده ایم ما. صلح و صفای میهن و کاشانم آرزوست. که د یو شخص ډېر ټینګار علاقه نه وای، نن به زموږ تر شا د دارالامان ماڼۍ نوره هم له خاورو سره خاورې وای.
که د یو شخص ډېر ټینګار او علاقه نه وای نن به زموږ تر شا د دارالامان ماڼۍ نور هم له خاورو سره خاورې وه. دا او دې ته ورته نورو تاریخي ماڼیو ودانیو او عابدو ته په دې وروستیو کلونو کې ډېر پام ځکه واړول شو چې زموږ د هویت مهمه برخه ده او د دې فکر کلک ملاتړي محبوب مشر جلال اتباب رئیس جمهور محمد اشرف غني دی چې په خورا درنښت ترې هیله کوو چې خپله وینا په دغه له ویاړه ډک جشن کې واورو. د هېواد د ولسمشر بسم الله الرحمن الرحیم. بانوی اول کشور شادخت اندیا، شادخت ناجیه، نخبگان کشور، اعضای محترم ولوسی جرگه و مشران جرگه، اعضای محترم استر محکمه و رهبری استر محکمه و مشران جرگه و ولوسی جرگه، جناب لوی درستیست و جنرالای محترم اردو و افسران اردو، اعضای محترم کابینه، علمای کرام، خواهران، برادران، تمام هموطنان در داخل و خارج کشور، مهمانای عزیز، زوره دل و خوب با غرور و وطنوالو نن موږ د دارالامان له ورانې او ویجاړې ماڼۍ څخه بیا دارالامان جوړ کړ. مبارک مو شه، مبارک. په همغه پخواني عظمت سره د دارالامان ماڼۍ بیا راپورته کېدل زموږ د ملت د بیا پورته کېدو سره عجیب شباهت لري. زموږ ملت هم زخمونه وخوړل. ګران افغانستان ټپي ټپي شو، خو نن بیا په پښو درېږي کټ مټ لکه د دارالامان ماڼۍ. د دارالامان ماڼۍ د کابل د غرونو په منځ کې د سلګونو سمبولونو څخه یو سمبول دی چې زموږ د تاریخ په زړه کې ځای لري. دا ماڼۍ د تاریخ یوه داسې بیلګه ده چې ښیي موږ د دولت خاوندان وو، د عزت او وقار خاوندان وو. د غازی امان الله خان یاد به تازه ساتو او په افتخار به یې یادو، خو اصلي هدف مو د استقلال یادول او نمانځل دي. هموطنان عزیز، تروریستان توانستند که با ریختاندن خون هموطنان بیگناه ما تجلیل از این روز را به تعویق بیندازند، اما آنان هرگز موفق نخواهند شد تا ما را از مسیر ترقی، تحول، پیشرفت و آزادی خواهی منحرف کنند. ملت عظیم افغانستان با اراده آهنین
این مسیر را انتخاب نموده و آن را طی خواهد کرد. به خاطر احترام به خون شهیدان حادثه دلخراش 3 روز گذشته کابل و تمام شهدای راه آزادی کشور چند لحظه سکوت اختیار می‌کنم. تجلیل از این روز به خاطر مهم است که این روز فرصت است برای تحکیم وحدت ملی، همبستگی ملی و تجدید تعهد برای یک تحول و آینده بهتر. تجلیل از این روز به خاطر مهم است که برای تروریستان و دشمنان افغانستان این پیام را بفرستیم که این ملت عظیم بارها و بارها از خاکستر و ویرانه ها سر بلند کرده و به پیروزی رسیدند. ما به این جد و جهد خود ادامه خواهیم داد. هرگز تسلیم یک اقلیت کوچک که دشمن نهادهای ملی و تاریخی، دشمن آزادی، پیشرفت و ترقی ما هستند نخواهیم شد. این تجلیل از هویت بزرگ ملی ماست که نگذاشته است هیچ یوغ استعمار چه پنهان و چه آشکار بر شانه‌هایش گذاشته شود. دشمنان افغانستان بسیار تلاش کردند که نمادهای تاریخی ما را از بین ببرند. اصلاً هدف از بین بردن عمارت‌ها نبود. هدف اساسی این بود که با تمسخر و ویرانی این عمارت‌ها افغانستان را از تاریخش، از گذشته‌اش، از غرور و وقارش جدا سازد. زیرا یک جامعه تجدید شده از تاریخ و هویت با آسانی نرم می شود و فرمانبردار می شود. اما این تلاش صدها سال است که به ناکامی می انجامد و ما از خاک و خاکستر تهاجم و تجاوز برمیخیزیم. هرات را چنگیز به خاک و خون نشاند. پس از تهاجم چنگیز تنها چند تن هراتی باقی ماند. همان چند تن یکی را ملک خواندند و با بازوان خود بیل زدند و نهرهای هرات به شمول نهر شاهی هرات را ساختند. هرات باقی ماند و امروز یکی از نگینهای هویت ملی ماست. خبر دارید که چند قبل تلاش صورت گرفت که آرامگاه سلطان نامدار تاریخ ما محمود غزنوی را انفجار دهند. غافل از این که محمود غزنوی یک قبر نیست بلکه پایه از هویت تاریخی ماست. روایت از بودن ما در تاریخ است که در دل هر افغان حک شده است و تا یک قلب هم در افغانستان در تپش است. اسم غزنی و سلطان نامدار تاریخش در تپش های قلب ما تکرار می شود. تندیس های بودا را با باروت های هدیه شده از دشمنان مضطرب و شیطان خوی و حسود این خاک ویران ساختند تا ما را با انفجار از تمدن کهن ما جدا سازند، اما ناکام شدند. بودای ساخته شده از خاک ویران شد
ولی بودایی که نشان میدهد ما هیچگاه بی معرفت و علم نبودیم، قابل ویرانی و انفجار نیست. هیچ باروت نمیتواند هویت ملی افغانستان را انفجار دهد. امروز نیز اسم بامیان عجین است. با بودای بامیان و تاریخ کهن این سرزمین که هیچگاه تنها خاک نبوده بلکه علم و معرفت را در دل کوهها و افق وادیهایش پرورش داده است. زموږ د ننګرهار او د پکتیا د میرزکې او هډې تاریخي آثار ټول جوړ کړل او په پنجاب کې په خپلو کورونو کې نندارې ته وړاندې کړل. دوی ځکه دا کار وکړ چې ننګرهار او پکتیا له خپل عظیم تاریخ څخه لرې وساتي او دا دوه ولایتونه د خپل قلمرو برخه وګڼي. نن د ننګرهار ځوانان د خپل هویت او تاریخ څخه په دفاع کې د امنیتي او دفاعي ځواکونو په صفونو کې تر ټولو زیاته قرباني ورکوي. دا قرباني د خپل ملي بیرغ د اوچت ساتلو او ملي وقار لپاره ورکوي. دوی نه غواړي تاریخ بیا جوړ سي. بلخ بامی، بدخشان، بغلان، تخار، قندوز، سمنگان، جوزجان، فاریاب، بادغیس، غور، فرا، هلمند، زابل، قندار، همه ولایت ما مهد تمدن و جاهای افتخار و ارزشمند افغانستان. لوی کندار لوی دی، خپل غیږ کې خرقه مبارک ته ځای ورکړی دی. کله چې د دین تر نقاب لاندې پر کندهار یرغل وشو، دوی کوښښ وکړ چې لوی او باوقاره کندهار د تفرقې په مرکز بدل کړي. څه وشول؟ ناکام شول. زموږ د ستر او ځوان امپراتور احمدشاه بابا ټاټوبی د تحمل او تاریخي زغم مرکز هم زخمی شو. خو دغه ټاټوبې او هویت څخه د دفاع مینه او محبت د لوی کندهار د احمدشاه بابا او میرویس نیکه د لمسیانو په رگ رگ کې جاری ده. پروان سرسبزتر از گذشته و مستحکمتر از گذشته ایستاده است. این خطه باستان که در طول هزاران سال یا متن تمدنها بوده یا مسیر خواستند و سرزمین سوخته تبدیل نمایند. نتوانستند و نخواهند توانست. پروان مانند پروانه افسانه‌ای باز از خاکستر بلند شد و پرواز کرد. این قصه دراز است. این روایت با جذبه است اما دردناک. پس امروز افتتاح قصر دارالامان این نیست که ملت فقیر ما به کاخ نیاز دارد. نه، این به خاطر است که نشان بدهیم هر قدر فقیر شویم هویت فروش نیستیم. هر قدر گرسنه بمانیم تسلیم نمیشویم. با بازوان خود هم همت هم هویت خود را حفظ میکنیم و استحکام میبخشیم. استقلال به عنوان یک ارزش پرورش یافته در خاک و خون ما باید گفتمان همیشه و ابدی سرزمین ما باشد. دارالامان نه تنها نمونه استقلال فکری ما در پاسداری استقلال سیاسی ما
و نهاد آزادی و خود استادگی استقلالی ما هم خواهد. افغانستان هیچ وسیله بزرگ و معثرتر از هویت ملیش در برابر تهاجم نداشته است و امروز هم همین هویت است که برای سرباز شجاع ما انگیزه ایستادن در برابر تهاجم را داده است. افغانستان در طی 2 قرن اخیر دچار تلاطم زیاد گردید و امروز با همت شما ملت سرفراز ما از این تلاطم ها در حال عبور هستیم و تهداب دولت پایدار را گذاشته ایم و انشالله آن را این ملت تحکیم خواهد داد. دولتی که از شرف و عزت فرفرد این سرزمین، از هر زن و مرد افغان، از هر عالم و دهقان افغان، از هر طفل افغان زیر یک بیرق حراست نماید و از احساس آتشین ملی ما نمایندگی کرده بتواند. به ننگ تاریخی این سرزمین که دولت قوی نداشته است باید پایان بدهیم و قصه انقطاع را خاتمه دهیم. ملت شرافتمند افغانستان، جمهوریت اساره است از هر چیز که ما با آن باور داریم. جمهوریت است که در زیر چتر آن ما از خاک، از باورها، از هویت، از تاریخ، از میراث مادی و معنوی، از عزت و شرف ملی ما با همدلی دفاع کرده میتوانیم. چون تنها در چارچوب جمهوریت است که مساوات هر افغان با هر افغان تامین می شود. جمهوریت گمشده تاریخ ملت ماست که آن را باز یافته ایم. بیرق افغانستان تنها یک پارچه تکه با 3 رنگ نیست. این پرچم نماد اجماع ما برای بودن زیر یک چتر واحد ملی است. از این چتر شرف دفاع می شود و هیچگاه دشمن آشکار و پنهان اجازه نخواهد یافت که آن را زیر پا اندازد و به عزت سازد. از یما پادشاه که بلخ دارای بیرق‌های بلند را ساخت تا امان الله خان این پرچم افتخار ما بوده و تا ابد پرچم افتخار ما بوده. مانند هر مناسبت دیگر من از رشادت قوای مسلح افغانستان فخر میکنم و از رهبری قوای امنیتی و دفاعی ما تشکر میکنم. لطفاً او درگی وزیر صاحب دفاع، وزیر صاحب داخله، رئیس صاحب امنیت ملی، جنرال صاحبان د افغانستان، نور رئیس صاحب د افغانستان، ټول ولس تاسو نه مننه کوي. خانواده‌هایی که فرزندان و عزیزانشان در این قوا داخل خدمتند نگین‌های جامعه ماستند. برایشان درود و حرمت میفرستم. شهدای قوای مسلح ما هر یک با خون خود حماسه را برای دفاع از معنویت ملی ما ثبت کردند. این حماسه ها باید چشمه انگیزه برای نسل امروز و فردای ما باشد. آنچه داریم از برکت آنهایی است که امروز در میان ما نیستند، اما داستانشان در قلبها و خاطره های فردی و ملی زنده است و زنده باقی خواهد ماند. هموطنان گرامی، امروز باز هم زیر تهدید قرار داریم. میخواهند به خاطر تسلط بر خاک ما همه چیز را از ما بگیرند.
جان مردم ما برای دشمنان ما که جز شبکه‌های تروریستی هستند ارزش ندارد. به همین خاطر است که از کشتار دست جمعی در هیچ جای دریغ نمی‌کنند. تلاششان ایست است که کشتار اراده ما را بشکنند. تا امروز نتوانستند و به همت قوای امنیتی و دفاعی و غرور ملی ما هیچ وقت نخواهند توانست. آنها از کشتار مردم در محفل عروسی، در فاتحه، در مسیر راه، در کودکستان و مسجد ابا نکردند. این کردارشان هیچ رابطه با دین مقدس اسلام ندارد، بلکه در اصل تلاش دارند که موقعیت ما را تسخیر کنند، حتی اگر این تسخیر به قیمت جان همه این ملت می شود. ما این تلاش خونین و فاجعه بار دشمن را ناکام خواهیم ساخت. با همت شما مردم خویش دشمنان خویش را ناکام خواهیم ساخت. با اتکا به تاریخ خویش آنها را ناکام خواهیم ساخت. با اتکا به دین و دیانت بیلکه و سچه خویش آنها را ناکام خواهیم ساخت. دشمن در شبکه‌های تروریستی تنها تئوری تخریب را می‌داند و بعد از سال تخریب و کشتار یک صفحه پیام برای سازندگی و رفاه برای جهان اسلام و افغانستان ندارد. هموطنان گرامی، دولت مستحکم و پابرجا خواهد. انتخابات کیږي ټاکنې ځکه کیږي چې د اساسي قانون اصل ده او د ولس غوښتنه ده. انتخابات ځکه کیږي چې دولت په ټولیزه اراده او ملي شعور باور لري. ملت باید تصمیم ونیسي چې په ارګ کې څوک وي چې له دوی نه استازیتوب وکړي. اصل این که در پسخانه های استخبارات سرنوشت ارگ کابل را تعیین کنند گذشته است. مبارزین رای استقلال، مجاهدین عزیز که در برابر خشون سرخ ایستادند، همه به خاطر همین ارمان سرهای خود را در کف گرفتند که ملت سرنوشتش را خودش تعیین کند. ما با خون آزادی خواهان و مجاهدین عزیز خویش هیچگاه تمسخر نخواهیم کرد و ارمان معنوی آنها را گرامی خواهیم داشت. مطمئن باشید. ما صلح می آوریم. من افتخار دارم که بانی پروسه صلح هستم. ما صلح می آوریم که در آن وقار ما تحکیم یابد. ما صلح می آوریم که در آن ملت ما بی صدا و گمگه نشود. موږ داسې سوله راولو چې زموږ جنکۍ پرته له ډارو ښوونځیو ته لاړ سي او موږ پر افتخار خویندې په دولت، اقتصاد او ټولنې کې عظیم مشارکت ولري. موږ داسې سوله راولو چې ټول افغانان د همدغه درې رنګه بیرغ لاندې اوسي. موږ داسې سوله راولو چې د افغانان د بېوطني او اجباري کډوالۍ څخه مخنیوی وسي او کډوالې بیرته په عزت او احترام وطن ته راسي. ما صلح می‌آوریم که با نیروی جوان ما در ساختن وطن مصروف باشد، نه در بلند ساختن عمارت‌های دیگران. ما صلح می‌آوریم که دسترخوان افغان ما با محصولات خود ما پر شود. ما صلح می‌آوریم که اقوام افغانستان مانند گل‌های یک باغ در یک باغ به اسم افغانستان موجب صفا و زیبایی باشد.
ما صلح می آوریم که در آن تمام زبانهای رایج در کشور به ما مانند دوره‌های دور و دوران تاریخ ما موجب شکوفایی ما باشد، نه موجب اختلاف. در این سرزمین جلال الدین رومی تولد شده است. در این سرزمین سالها قبل از فردوسی شاهنامه ها سروده شده است. شاهنامه مالک و مثنوی ملکیت معنوی ملت افغانستان است. ما نمیگذاریم که صلح ربط ما را با مثنوی و شاهنامه قطع کند. ما صلح می آوریم که از عظمت غوری ها، غزنوی، ابدالی ها تا امروز نمایندگی و حراست کند. ما به هیچ نیروی اجازه بارود گذاشتن در تعداب هویت زیبای تاریخی خویش را نمیدهیم. دارالامان تنها عمارت باز و پایستاده نیست. در هر ولایت افغانستان نمادهای تاریخی ما یا بازسازی شدن یا میشن و در سالهای آینده انشالله تعالی این ملت این سلسله را دوامدار خواهد. واحد عملیاتی اسم اداره است که این کارهای بزرگ را انجام میده، اما در حقیقت اسم اصلی اداره ای که این کارها را میکند اراده ملی و دولتی ماست. آنهایی که فکر میکردند ما نمیتوانیم و سالهای سال را در تردید گذاشتند، امروز دوباره فکر کنند که آیا سر اراده ملت افغانستان شک داشته می باشند که در 18 ماه قصر مثل دارالامان دوباره این قصر را که فکر می شد با مصرف 200 میلیون دلار بازسازی خواهد شد، تنها با حدود 10 میلیون دلار بازسازی کرد. دلیل این که قیمت پایین آمد و کیفیت نهایت بالاست بسیار واضح و ساده است. ما تنها با دستهای ما کار نکردیم. اینجا از احساس، از ایمان، از هویت، از تاریخ و از هرچی اسمش معنویت است یک جا کار گرفتیم تا ثابت سازیم ظرفیت افغانی تخیل نیست بلکه یک واقعیت است. از واحد عملیاتی خاصتا از جناب وفی امین و عطاش صاحب از جهت ابوالوطنشان سپاس می‌کنم. تشکر جناب امین صاحب، جناب عطاش صاحب. امروز مدال غازی امان الله خان به جناب امین صاحب داده شد و مدال غازی وزیر محمد اکبر خان به عطاش صاحب. مبارکتان باشد. ملت شرافتمند افغانستان استراب را به خود را ندهید. صلح می آید، انتخابات صورت می گیرد. نه ما به سالهای دکتر نجیب الله برمیگردیم و نه سالهای حکومت مجاهدین. هرگز نه، هرگز نه. دشمنان ما به این ملت تمکین کرده صلح خواهند کرد، ورنه با اراده آهنین ما مصادف خواهد. دارالامان و دارالامان‌های دیگر هیچگاه زیر پای ملیشه ها تخریب نخواهد شد. هیچگاه. ما تعداد خودکفایی را گذاشته ایم. افغانستان قرار است حیثیت دیرینش را به عنوان نقطه وصل منطقه و نقطه آشتی فرهنگ ها به دست دارد. انشاءالله این کار شدنی است و شما آثار و علائم پیشرفت را با وضاحت می‌بینید. ما به این جد و جهد خود دوام خواهیم داد تا صلح با عزت و پایدار را به دست آورد. افغان ولس دغه تجربو ته په کتو نه غواړي شاته لاړ شي. ولس هوښیار دی او بیا په اوازو او دسیسو نه غولېږي او د افغانستان د اسلامي جمهوریت
تر چتر لاندې ژوند او سوله غواړو. سوله راتلونکې ده. د سولې د راتلو دپاره موږ کلکه اراده لرو. دا موږ وو چې د افغانستان سوله مو په یو ملي، منطقوي او بینالمللي بحث بدله کړه. موږ د یو باعزته سولې لپاره ټول شرایط آماده کړي دي او دا مو په عمل کې ثابته کړې ده. دا اوس چې د سولې په هکله د امریکا او طالبانو ترمنځ کومې خبرې روانې دي، موږ دا هر څه څارو، خو په دې اړه موږ ځکه خاموشه یو چې تر اوسه پورې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ مخامخ مذاکرات نه دي پیل شوي. کله چې امریکا او طالبان یو تفاهم ته سره راورسیږي او زموږ او طالبانو ترمنځ مذاکرات پیل شي، موږ به د دغه پروسې ټول جزئیات له ملت سره شریکوو. سوله لکه غل د شپې نه راځي، په رڼا ورځ راځي او د ملت په خوښه راځي. د ملت استازیتوب څوک کولی شي؟ یو منتخب حکومت یوازې په انتخاباتو راتللی شي. انتخابات به کیږي او د جمهوریت د بقا لپاره شفاف انتخابات ډیر مهم دي. د شفافو انتخاباتو د ترسره کولو لپاره بې سابقې چمتووالی نیول شوی دی. د انتخاباتو کمیسیون د وروستیو تخنیکي اقداماتو څخه خبر شوم. د انتخاباتو کمیسیون د شفافو، آزادو او عادلانه انتخاباتو د ترسره کولو لپاره ګټور تخنیکي ګامونه پورته کړي دي. هیله ده د کمیسیون مسئولین په دې اړه ملت سره نور جزئیات هم شریک دي، تر څو ملت مطمئن شي چې د دوی رایه د دوی سرنوشت ټاکلي او راتلونکي زعامت یوازې د دوی په رایه ټاکل کیدی شي. در اخیر میخواهم از کمیسیون برگزاری انتخابات قطالیس و تمام همکارشون که صدها برنامه را در سرتاسر کشور اجرا نمودن ابراز امتنان کنم. 5 سال بود که منتظر یک شاباس بودم. امروز از شادختیندیا تشکر میکنم که شاباسی داده. زنده باد افغانستان، yaşasın Afganistan, زنده دیوی افغانستان، تل دیوی افغانستان امنیتی و دفاعی